او یو بل خبر مولیان ته کوم خفکه ګرانه مولیان نه غوري چې کله هم په منبر باندې کینین او خیخ په بیګ دی دان سریات ساته ګس خپ به نګ دی ګس خپ چې کله په منبر باندې کی خود نه پاغه کلی کی جګړه پیدا کیږي او یو تاسو بوډاګان چې غوري اذانونه کوي نه غوري په دس کې به اذانونه کوي غوري ها سبق ہے او دس دا کوم بوډا چې زر راشي اکثر د دې بوډاګانو جنجال په تل ډډه وخه اکثر د دې بوډاګانو جنجال په څه باندې راغلي وي په قامت او په ځان زی کوم دی کوم زی کوم دی کوم درځو و بل دونه تنګ موږ د دې بوډاګانو نه کنه چې تا ته څه پته لګ او بیا کله نه زمونږ یو بانګی دی دلی دوی ته پته لري هغه تمہارا روسپیکل بند کړی دی او هغه د نر زوی چې روسپیکل وینو اذان کوي او چې روسپیکل نی نه اذان نه کوي دغه مخامخ زمونږ مرګری ناس راغلی نو یو با بیا د سبانګونه نه کوي اکبر او کتابونه لیکلی دي چې کم کس بیا د سبان کوي په هغه کلی کې مګی جی ډیریږي مګی کیږي اکبر پاره کلی کې څه کیږي مګی تاسو تاسو دې کورونه کې چې دا مګی منډه را منډه وای کدا نو دا دا باګی کا کالک پوی کې وې باګی کا کاو 10 کا ورو بیا اذان کا وګوریا کم دې تاسو باندې شوک ته باندې شوک کوي اجی سی ابو چرتا بم بیا دا سازان نه کوي بیا دا سازان کې دیو کو نه غوري دا کلی به د مګو نه ډک شي دا یا سات او دا قشان تاسو مخ اندې لکه دوا بيزام او یو دالی چې غنمو کې د سپګې کې گیدا یا سات او په میوه کې چنجي کې گیدا چې سړی بیا دا سازان کې یغي سره کېږي ها دا کتاب حواله مې درکا صلات مسعودي وي او بل دا دی چې مولا صاحب کله مسلې ته مخکې کیږي احتیاط پکې نو ګس خپ به نه مخکې کې خیخ په به مخکې کې او په منبر باندې چې کله خپې ګدی نو ګس خپ به نه ګدی خیخ په به ګدی که ګس خپ دې کې خو نه دې سره په کلی کې او په مالت کې او د جمعات په کسانو کې کله نا کله د نفرت پیدا کیږي حدیث کې مراد دی الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو ځل موسکو مونږ چې کو بس په موسکی غلط شو بیا شروع واچول بیا غلط شو مول چې کله ختم شو د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم یې چاره دامونه حق کوي حدیث ته ترمذی ما پسې چې ودرېږي خو چاره دام کوي وی ولې د الله پیغمبر سره چل دی وی تاسو چاره دامونه سم اونې کې او ما پسې ودرېږي نو ما په قرائت کې خلل راځي پته ولګېږي چې د مقتدی د بعضو اعمالو د وجې نه په مولا باندې اثر کیږي او د مولا د بعضی اعمالو د وجنا په مقتدی باندې اثر کیږي نن سبا خو چیل یا ورور چې دوه بچی او شی غ د غوګه چرمخکې وته دی غوګ کې یره دی چې گزاره نه کیږي ګوري یره دی چې گزاره نه کیږي ګوري لکه دا کنه دا وای کنه جی سه دا کار دی دی چې گزاره نه کیږي یو کانال کور راغلی دی چې گزاره نه کیږي لاسو پینځو شپه ګورونه چې کله ودونه نشي وینې غواړي خمه دي دا روسي او چې یو د خدای غضب را دن نشي کورته کړ نو بیا هغه یو د خدای غضب ارسه کار خراب کیا اجي سه اب خدای د خدای انګور د خدای رحمت هم دی خدای خدای غضب هم دی غواړي چا ته غضب شي او چا ته رحمت شي چا ته چې رحمت شي نو الله رحمت ته او اجي سه اب کو چرته د غضب شو کنه نبی علیہ تے اللہ تعالی پامان کیوں ساتا گوری بیا بڑی کور کے زی نہیں یاد ساتا خا بیا بڑی مات کے دے استاد جی سر پروتے گوری را دے بخا چیلی لبا یا تبلیغ کے بزی چیلی لدام یاد ساتا آیا بڑی استاد جی سر پروت را غلی گوری پا شرط تری سر چی کور تری غزب والا را دن نشی خو اللہ دے غزب دا پامان کیوں ساتا اللہ دے نیکاری خزی در کی بچولا نوسولا